سره آزاد نظم دی چې عنوان یې دی معافینامه. ما په خپل اوښکو د محبت په نامه د میاشتو میاشتو خټه هغه ګلې وخه. د دغې خټې نه ما د یو فنکار په سلا بې مثله بوت جوړ کو چې زما د فن په خاطر ډېر د صفاتو ډکو د کمالاتو ډکو د وجود هر اندام یې په دا رقم ښکارېده چې هر فنکار به ورته ګوته په خوله ولاړو. په نیمه شپه کې یو ځل د روح احساس راغی. د روح دپاره زما خندا غوښتله، ما ترې انکار ونه کړو. تاسو منئ به که نه، د هغه او زما وجود په یو زړګي چلیدل. هغه زړه به همیش پروت و زما سینه کې. د هغه د درد به ورته کافي احساس کېدلو، زما د اوښکو به یې هډو پروا نه کوله. ما به د ده دپاره د شپې شوګیر کولو، د ده چهرې له به مې د مسکا تراش ورکولو. ما به د ده دپاره د شپې شوګیر کولو، د ده چهرې له به مې د مسکا تراش ورکولو. د خپلې مینې په جوش ما به د ده اننګي د ګلاب رنګ ته یوړل. د ده شونډې به مې په دا رقم راغونډ کړې چې به مستي د مینې پکې ښکاره ځلېده. دی به مې بند ته حیران، زه به بیا ده ته حیران. په حیرانتیا کې به زر کلک ورتر غاړه وتم. په دواړه مخه به مې بلا شیبه ښکلوو. د ژوند ورځې او شپې به مو په دا رقم تېرولې. شپه به د ورځ نه ښکلې، ورځ به د شپې نه ښکلې. داسې شپې ورځې دم په دم تېرېدې. دغه بوت د یو ځل د یو فنکار خیال شو. د ده د مخ نه یې زر هغه سرخي لرې کړه. ښکارېده چې هر چاته زما د مینې ثبوت. د ده سینې له یې زر د کاڼي زړه جوړ کړو. ده چې په دغه زړګي یو ځلې ساه واخیسته، زر یې زما د زړه نه هغه رګونه راښکل کوم چې په مینه پاو. چا چې درد نشو زغمې، دې ستم سره یې زما زړه کو دومره زخمی چې توبهګار شو د مینې. اوس هغه زخم وار په وار زیاتیږي، هیڅ یو علاج نه لري. هره څړیکه یې ما دې کیفیت ته بوځي چې بیا به یې نوم په زبان په خطایې وانخلم. یاد به یې ذهن نه په داسې حکمت وباسم چې ذهن به نه مني دا چې ما څوک یاد ساتلی. یاد به یې ذهن نه په داسې حکمت وباسم چې ذهن به نه مني دا چې ما څوک یاد ساتلی. که چرته راله په لار سترګې به واړوم، داسې سترګې ګمان به وکړي چې څوک ناشنا تېر شو. سترګې ګمان به وکړي چې څوک ناشنا تېر شو. که چا دې ذکر کوو داسې به اورم زه، ذاکر له به خوند ورکوي دا چې مذکور څوک دی دی یې لا نه پېژني. داسې به ژوند تېروم، داسې خاموش به ګرځم. سترګو که خالو نه وې، زړه که پړق ونه چودو. دغه ارمان به د زړه د ځمکې غیږ له وړم، خو تا ته به نه درګورم او تا به بیا یاده نه کړم. سترګو که حالو نه وې، زړه که پړق ونه چودو. دغه ارمان به د زړه د ځمکې غیږ له وړم، خو تا ته به نه درګورم تا به بیا یاده نه کړم. ستا د کبر غرور شاهد پاک رب دی، دا بې وفایي نور څه دي د زړه چودون سبب دی. تا فکر نه کوو دا د مخ سرخۍ له مې چا د وجود وینې ورکړې. چا زما دپاره د مخ سرمن سېزلې چې په ټول ژوندون کې سترګې نم شوې نه وې. هغه له تا دپاره شوګیر کې ستا په نامه باران جړلې. او تا د پیسو په خاطر د بل انتخاب وکړو. په دې یو تشبیه سره لږ بخښنه غواړم. تا د پیسو په خاطر د بل انتخاب وکړو. لکه د ډمې لاړې د پردي کټ سره به د څو پیسو په لالچ ادا او ګډا به کوې. خو دا مې ووره فقط که نصیحت یې ګڼې، که وصیت یې ګڼې، که د ادا پرېوتې د ګډا زور دې نه و،
بیا به د ډمې په شان د ناکام ژوند تېروي. تا د پیسو په لالچ د بل انتخاب کړی دی، هغه د پیسو په زور ستا اناري اننګي په خپل اختیار اغستی. هغه د پیسو په زور تا د پیسو په لالچ د بل انتخاب کړی دی، هغه د پیسو په زور ستا اناري اننګي په خپل اختیار اغستی. که داغ دې راغې په مخ، سترګې در پرېوتلې، لږه کمزورې شولې، بیا به د ډمې په شان د ناکام ژوند تېروي. د پیغورونو انبار به دې راتنګ کړي دومره، خپل مستقبل به درته بې فایدې بار ښکاره شي. هېڅ به هم نشي ویلی د چا پخې او بده، خوله به ګنډلې ګرځي. دا خاموشي به درته په زړه بوج جوړوي. هېڅ به هم نشي ویلی د ناکام ژوند به کوې لکه د ډمې په شان. زه به یادېږم درته ډېر ارمان به کوې، خو بیا به شلېدلې رشتې قابل د تړلو نه وي. بیا به نوم په زبان د اخیستلو نه وي. دغه غم بیا انسان د مرګي خولې له بوځي. که د مرګي خولې له لاړې، زه به کول څه غواړم خو هېڅ به کولی نشم. نه ملاقات وي ممکن، نه پر اعتبار وي. دا فاصلې به ترمنځ بیا نه ختمیږي چرته. شاید د ستا په زړه به دغه ارمان پروت وي چې ما نه معافي به غواړې، ما ته سلګۍ به وهې، خو دا فاصلې به ترمنځ زمونږ همیش دیوال وي. که د معافي غوښتله خو هېڅ یو لاره نه وه، نو دا د کاغذ ټوکړه به بیا هغه وخت راواخلي چې به پې غټ لیک وي د سینې بوج سپک کړه. قربان معاف کړی یې ما، قربان معاف کړی یې ما.